په خیبر پختونخوا کې د زیاتې ګرمۍ او د بجلی سیوا لوډ شیډنګ له امله په لوی شمېره کې خلک د ګرمۍ اثر کمولو لپاره د خوړونو او نهرونو په خچنو اوبو کې لامبي. خامخا ګرمۍ ډېره زیاته ده، پهلا ځل نه ده، بار بار راځو یار، ورځې خامخا کې اکثر دوه درې پیرې راشو، ځکه ګرمۍ ډېره زیاته ده، واړه دي، ګرمۍ جلا سوځي، یو خو لوډ شیډنګ ډېر زیاتې، بجلی مجلی نه، حالات خرابې، کور کې خو دغه حالات غریبانانو چې موټر دی ولګولو خلاصره په ځای بیلر په شل در راځي، نو غریب سره بس بیل ورکې چې مزدوري دیاړي مزدوري کوي، اګه ساده ورځ ته سو دیاړي ته واه کې شل در بیل څنګه ورکې یار. د ماحولیات ماهرین وای د پخوا په پرتلا وز د کورونو کارخانو او بازارونو خچنی اوبو په زیات مقدار کې په سندونو او خړونو کې تویږي، نو باید په دې کې د لامبلو څخه ډډه وکړي شي. نو خلکو ته د کورونو او د کارخانو او د بازارونو او د مارکیټونو هغه ګټر او دغه هغه ویسټ چې سونه زایا مواد دی نه اومده وبو ترازی او دا وبنه وبو خچنی کوي، اوس دې کې ډیر خطرناک داسې کیمیکلز وی یا داسې نور بایولوژیکل سبستانس چې ته مونږ وایو، نو دا د ماشومانو د سرمنه د ډیر زیات نقصان نتی، به احتیاطه د وجه نه دا د دې تیر شي، نو دغه وته نورم ډیر زیات نقصان ورسی، ځکه چې هغه بیا د دې پیپړو ته لاړ شي اول ته بیا دا نقصان پیدا کوي. د ماهرینو تر مخه په تیرو ډیر شوکلونو کې په نړیواله کچه د اتیا فیصده نهرونو خوړونو او سندونو اوبه د بیلابیلو علتونو له وجې الوده شوي چې خراب سرې د انسانانو تر څنګ په ځناورو او ونو بوټو هم پریوزي. د روغتیا د چارو پوهان وایي د کورونو صفا اوبه په ځای په نهرونو او خوړونو کې لامبلو سره نه یوازې په انساني وجود کې ناروغۍ خوریږي، بلکې په اوبو کې د ډوبېدو له امله ځینې تنان ترې ژوند هم د لاسه ورکړي. د اوبو کې وایرسز او بکټیریا او دینه دا مختلف قسم گیسټریک د معدې بيماري کاس کوي چې او بتيري شي، خېټه خرابې دل کیږي، ان ډایجیشن بد اعظمي ور سره کیږي، او چې هغه نه علاوه دا او بکو غوګونو ته لاړ شي، نو اوټایټس میډیا ورته وي، د غوګونو انفیکشنز کیږي ور سره، او خاص کر چې کم په بدن ریشز او په بدن کم خارخ یا سترګو ته چلاړ شي، سترګو کم الرجی زی سروالی خارخي دا ټول د دې وبو سره کیږي. د ماحولیات ماهرین وای باید حکومت د کارخانو بازارونو او کورونو څخه وتونکې ککړو اوبو صفا کولو د پاره ځای په ځای پلانټس یا کارخانه جوړ کړي، او د ناروغو د مخنیوي د پاره په الوده اوبو کې د خلکو په لامبلو بندیز ولګي. عبدالرزاق، وایس اپ امریکا، ډیوا، پېښور.